د سړک پر سر د ماتي الله د ریسټورانت په پخلنځي کې تل د پیرودونکو لپاره ګرم چای، تازه ډوډۍ او مصاله دار کړایي چمتو وي. تقریبا هماره تو ما دا ریسټورانت دوا نیم یا درې کاله مخکې د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز له عمله خلاص کړ. د خدای شکر چې کاروبار می خده. دلته یو ستر سړک ده او له همدغه عمله دلته سوداګري خده. د چین او پاکستان اقتصادي دهلیز د یو سړک یو کمربند د سترو پروژو څخه یو ده. له هغه وروسته چې یوه لسیزه وړاندې پیل شوه، دغه پروژې پاکستان کې اړینه سوداګري، ترانسپورت او د انرژۍ بېخبینا ته وده ورکړه. د چین لخوا تمویلیدونکي دغه پروژې لګښت $60 میلیارد اټکل شوی. د ماتي الله وړوکی کلی کوزه بانډه د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز سره تړلې د 120 کیلومترو لویې لارې پر سر پروت دی. د هغه وروسته چې د دې لویې لارې فرعي سړکونه جوړ شوي، د ځمکو نرخونه لوړ شوي، خو دلته نوي کاروبارونه نه دي پیل شوي. د چین او پاکستان د اقتصادي دهلیز مخه په سیمه کې اتصال او بېخبنا وده کولو، چې دا چارې په سیمه کې د صادراتو د زیاتېدو لامل شوي وو، خو دا کار ونه شو. هغسې چې تمه کېدله صنعتي پرمختګ ونه شو. د پاکستان ناسمې سیاسي تګلارې هم له دې دهلیز څخه د ګټې نه اخیستلو لامل شوي. په ادارو کې د کار ځنډیدنې، په پاکستان کې امنیتي حالات او د کرونا وبا د چینایي پانګوالو د پانګو مخه ونیوله. دا فاکتورونه د پاکستان او چین د اقتصادي دهلیز د دویمې برخې د ځنډ لامل شوي. د دهلیز په دویمه برخه کې چین د درندو ماشینونو د کارولو تابع لري. دا چاره زیاتې بشري قوې ته اړتیا لري چې چین کې دا کار اوس زیات ممکن نه دی. دا درنده ماشینري به نه یوازې په ګوارډر بلکې په اقتصادي سیمو کې هم ولګول شي. موږ د زیاتو ګډو نوښتونو په اړه خبرې هم کړې وې. تر اوسه د پاکستان چین د اقتصادي دهلیز په پلان شویو 14 سوداګریزو زونونو کې یوازې 4 کې یو څه پرمختیایي کارونه شوي. د پاکستاني روپۍ په مقابل کې د ډالر د نرخ لوړېدلو له بهره د موادو د راواردولو لګښتونه لوړ کړي. دې کار د پاکستانیانو لپاره د فابریکو جوړول ستونزمن کړي. په هغه کچه چې چینایان بېخبنا غواړي، هغه په پاکستان کې نشته. همدا لامل دی چې په پاکستان کې د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز سره تړلو اقتصادي زونونو وده ونه کړه. که اوسنیو حالاتو ته وګورو، ښایي پر روانو 100 کلونو کې هم دغه اقتصادي دهلیزونه کم پرمختګ ونه کړي. که په خیبر پختونخوا کې د چین او پاکستان د اقتصادي دهلیز سره تړلې لویې لارې پر سر هټیوال د برېښنا د نشتون له امله ماښام د تیارې په راتلو سره سمدستي خپلې هټۍ تړي، ماتي الله د راتلونکي په اړه هیله من دی. کارپوهان وایي د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز سره تړلې بېخبینا د ودې د چټکولو لپاره پاکستان باید په دې چې څه ډول سوداګري وکړي له سره فکر وکړي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگټن.